Da فلم غاث خو داوچی دا زمو علي سير فلم سازو او هغه چې کله بیل فلم ګې فلم جوړولو قربل نو قربل هغه دې د پار نو جوړ کړ چې راځه باندې کې پیسې کا هغه دې د پار جوړ کړ چې راځه د پښتو د جېب د پار داسې کار کوم دا چې هغه وخت کې کوم فلم نه جوړ شي او فلم دوه چلی دی یوسف خان شربانو او تاریخ بر وغیرہ چلی دی دا نه پس بیا فلمونو ممتاز بچی تا پختو فلمونه چلی کی بلی هغه ورته چې یاره لالا فلمونه ځکه نه چلی کی چې نه څوک پیسې لګي او نه څوک ښه فلم واړه خو فلم چې جوړې نو پیسې به لګي هغه یار زما خو دا خواهش دی د پختو فلم دی داسې فلم جوړ شي لکه څنګه چې دا انډیا فلمونه راځي یا د انګلیش فلمونه راځي دغه لیول ته زموږ د پختو فلم ورسو لالا پای پیسې لګي پیسې به چې څومره وي زه به وکړم خو دا پښتو فلم داسې په کار چې هغه په دنیا کې یو نوم کړو نو اے نه پاس بیا څنګه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر من مراد علی کاٹلنگی مند پروس ٹی وی لخوا او پروگرام زاڑے ادونا قدر منو سرنگ جدا ستپترا چې په دې پروگرام کې موږ هغه نوموړو خلکو د هغه عظیم شخصیت ذکر کوو چې د پښتو د فلم خدمت کړي چې د پښتو د فلم د پاره کار کړي په دغه سلسله کې باندې موږ تاسو سره د پښتو د فلم د نوموړي فلم ساز د نامتو پروډوسر لالا سردار خان صاحب په حوالې سره خبرې ترې کوو. لالا سردار خان صاحب د پښتو د فلم هغه نوموړی فلم ساز و چې هغوی د پښتو د فلم ډېر زیات خدمت کړی دی. چا په کریډیټ باندې چې ډېر زیات سوپر هټ فلمونه پراته دي، چا چې د پښتو د فلم لپاره یو داسې بزغلی کرلی دی چې نن د اداکار شاهد خان په شکل کې، د هدایتکار ارشد خان په شکل کې، تنویر خان په شکل کې یو تنورې ونې دي. نن به موږ د هغوی په حوالې سره خبرې ترې کوو چې هغوی فلم انډسٹری ته څنګه راغله، کوم ځای پیدا شو، چېرته لوی شو او اخري ژوند یې څنګه تیر کړ، په کوم حالات کې وفات شو، چېرته دفن کړی شو. نن به موږ د هغوی په حوالې سره حساب سره خبرې ترې کوو. نو یقینا چې پروګرام ډېر زیات انټرسټنګ دی، تر اخره وګورئ. لالا سردار خان په سن 1930 کې په پېښور خزانه کې پیدا شو. ابتدائی تعلیم یې هم هلته حاصل کو او چې کله د ځوانۍ په درشل قدم کېښودو نو د ترانسپورټ روزګار شروع کو او یو ټرک به چلولو. په دغه دوران کې د دوی ملاقات د ممتاز علی خان صاحب سره وشو. ممتاز علی خان صاحب تعلق هم د ترانسپورټ سره و. دوی به خزانو ته بس چلولو. د ممتاز علی خان او د لالا سردار خان د دواړو د فلم سره ډېر زیات شوق و. په دغه وجه باندې دوی دواړه لاهور ته راغله او د اوربل په نوم باندې یو فلم شروع کو. د دغه فلم فلم ساز لالا سردار خان شو او هدایتکار یې ممتاز علی خان صاحب شو. د دغه فلم لیکوال نثار محمد خان، شاعر امیر غلام صادق او د موسیقۍ تړونی رفیق شینواری صاحب کړو. د دې فلم پوره ټیم ډېر زیات قابل او ذهین خلق و. د دې فلم وړمبی نوم تورې تمبې کېښودی شو خو بیا وروستو د اوربل په نوم جوړ شو. په دې فلم کې په وړمبي ځل بدر منیر، اسف خان، یاسمین خان، نعمت سرحدی، لیاقت میجر او نور ډېر اداکاران په یو ځای واغستلی شو. دا یو میگا سټار کاسټ د غټ بجټ فلم و. او چې کله د ریکارډینګ په دوران کې د لالا سردار خان سره د بجټ کمی راغی نو هغوی د خپل کم چې د ذریعہ معاش هغه ټرک و هغه د دې فلم دپاره قربان کړ او خرڅ یې کړ. فلم ریکارډینګ شروع شو، فلم تیار شو او ریلیز شو. فلم دومره سوپر هټ شو چې لالا سردار خان د وینا مطابق زه په دغه فلم باندې دومره مالامال شوم چې د شاهد فلم پروډکشن په نوم باندې مې یو فلم ساز اداره جوړ کړه او د ارشد سینما په نوم باندې مې په پېښور کې یو سینما تیار کړه. د فلم اوربل د شاندار کامیابۍ نه بعد لالا سردار خان یو بل فلم د خانه بدوش په نوم شروع کړ. په دغه فلم کې بدر منیر، اسف خان، لیاقت میجر، نعمت سرحدی، یاسمین خان او نور ډېر بشمیره او نوموړي اداکاران شامل وو. دغه فلم هم ډېره سوپر هټ کامیابی حاصل کړه او دغسې لالا سردار خان یو کامیاب فلم ساز جوړ شو.
دغه فلمونو نه بعد لالا سردار خان په سونو فلمونه به تور فلم ساز جوړ کړو. د هغوی په مشهورو فلمونو کې اوربل، خانه بدوش، ارمان، اقرار، الزام، دیدن، دیقان، میرنے رور اور نور ډیر بشمیره فلمونه شامل دي. دلالا سردار خان بچی هم د فلم انډسټری سره وابسته دي. دا غوی د ټولو نه مشر زوی شاهد خان د پښتو د فلم انډسټری یو نوموړی اداکار دی. شاهد خان د خپل کیریئر آغاز د پښتو د یو هر فلم ادم خور نه کړو. په دغه فلم کې بدر منیر، نعمت سرحدی، شاهد خان، لیکت میجر او نور ډیر نوموړی اداکاران شامل وو. دغه فلم د شاندار کامیابی نه بعد شاهد خان د پښتو د فلم انډسټری یو نوموړی اداکار جوړ شو. د هغوی په مشهورو فلمونو کې ادم خور، بلا، د شیطانانو جنج، د اور سمندر، ککی خان، ملنګی د خیال کوا او نور ډیر بشمیره فلمونه شامل دي. دلالا سردار خان بل زوی ارشد خان د پښتو د فلم انډسټری یو نوموړی هدایتکار دی او د خپل فلم ساز ادارې شاید فلم پروډکشن نه بشمیره سپر هټ فلمونه جوړ کړي دي. دغه ادارې روح روان، پیشکار، د شاهد خان دی دریم ورور تنویر خان دی. دوی درې واړو وروڼو د خپل پلار هغه محنت، هغه کوشش، هغه هڅه جاري ساتلې ده او دلالا سردار خان د مرګ نه پس هم شاهد فلم پروډکشن اداره ډیره په کامیابۍ سره چلی. زموږ دعا ده چې الله تعالی دې لالا سردار خان له جنت الفردوس کې ځای ورکړي. قدرمنو کو ستاسو زموږ پروګرام خوښ شوی نو ته د کمنټس په ذریعه ویلی شي او که په دې کې زموږ نه څه غلطي شوې، څه کوتاهي شوې نو بیا هم د کمنټس په ذریعه یا د واتس اپ د میسج په ذریعه موږ سره رابطه کولی شي. ډیره مننه.